گرانو کتن کو د دین مخکر و بیان دا عاشق رسول فخر کشمیر الحاج محمد امین بابا جی رحمت اللہ تعالی علیہ سبم کتری او سب او گوری دا رحمت کائنات چینلنا او دا حافظ معاذ اللہ دا دوانو چینلنا تاسو دا حافظ بشیر جان ارمانی بلکہ دا مختلف و ناتخوانانو ناتونا تاسو کتیشی او دا دی روبیانو او دا دی ناتونو فیڈ بیک منگتا راکولیشی تاسو تا دا درخواست کوم چې دا چینل ځان سره سبسکرائب کئی او ملګرو سره شیئر کئی اس پورزو دا عاشقانو پا بابا بابا عبدالرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ وسلم بیل تان دی حسی خوان کذما دلے چی دزانے بیزار کذما دلے عاشقی دمرا داغن دی پریخی چتما ملا لازار کزما دل عاشقی دمرا داغن دی پریخی چی تمام لالا دار کے زما دل چی دزل پپا کمن سر دی راخ کر پبلا دی گرفتار کے زما دل پبلا دی گرفتار کزما دل ستا چشمانو پکی ہس مقام انیو چد غیروی بیدار کزما دل بھی سب بچا دار مندلے ندے تا پس سبب ازار کے زما دل زرحمان خمینت بار داش قیما چمین پ دلدار کے زما دل ہس خوخ مستا در پخاک سارئی کی اے لکا خوخوی سرداران پسردارئی کی عاشقی کنور خلقتا خواری دا ما مندل دا دولت پر خوارے کی دیکھ پل با مو دروازی تکی نظر کی ہسستر گی دی زما پا بیدار ہی کی یار دا یار دستر گو اخ کی پاکی زکا تا جاری کی زما اخ کی پا یاری کی ما دا دیر لا چاری نیار تشاکرا سڑے عذر دے پا دیر لا چاری کی غم بحث یو اخیار خوخ کڑے نوے
ما داستا غم دے خوخ کرے اخیارے کی درحمان اخ کی بسنگ پر قرار شی چالی دلے دے دریا پکرارے کی اشقائی میں پڑنا اکڑے لو گزر بیا بیلتان میں لمبی برکڑی پسر بیا کہ دفتر دخپل قسمت زما پلاسوی ما بستا دغ موران کے دا دفتر بیا مالا نم داش کئی اگست نو جدائی دی رات جم کے لخ کر بیا اے پس نمر جبے لتا قربان کما کسورت میں رب پیدا کے پمخشر بیا دہجران محنت میں واڑ رہی شو اے چم الید پستر گستا بشر بیا چی اسمان مخ پٹکڑے پا صحاب کی خودے و ماتا کار کہا گنور بیا چرا کمراتا تڑلے پا زنزیر خپل حبیب رابان پرانی زہاگ در بیا پویسالی مینت باروسا رحمانا پس دف کی دخل نشتد گوہر بیا